لغتنا الجميلة من كتاب العربية بين يديك من إذاعة المنار. درنو دوستانو بیا مهم سلامونه او نیک هیله او احترامات مو منی هله مند یو چې تاسو به ټول راته روغ سی او د صحت جامو باندې به پټی استئ. خو ګو دوستانو خبرونه د تیر په سیر ده د قرآنی ژبې زده کړې ده. تاسو له درې نوي یوې څپې څخه اورئ. دوستانو په دغه خبرونه کې به تاسو ته د العربیه بین یدیک له درېیم کتاب څخه درس وړاندې کیږي. په دې تمه چې دغه درس سره په مینه واورئ او دغه درس یاد کړئ او دغه درس څخه تاسو ډیره استفاده وکړئ. درنو دوستانو که خیر انشاءالله په نن درس کې به د کیسټ درس هم اورو. تاسو هم کولی شئ چې دغه خپرونه را سره ښه دقیقه وڅارئ تر څو تاسو په عربي باندې پوه شئ. زه ذو الرحمن مخلص ما او خپرونه به درته استاد عبیدالله عزت در وړاندې کړي. استاد تاسو ستړي مشئ، په خیر راغلئ، هر کله راشئ. بارک الله فیک و شکر لک. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صلاة ما ذكره الذاكرون، وأصلي عليه أيضا صلاة ما غفله الغافلون. إلهي أحمدك حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ولك الشكر يا ربي شكرا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد ولك الشكر. إلهي لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أما بعد، أيها المستمعون الأفاضل والمتابعون لإذاعة المنار الإسلامية، أولا نشكركم شكرا وافيا لحسن متابعتكم وحسن استماعكم. ثانيا أرحبكم أيها المتابعون إلى درس جديد من دروس اللغة العربية. فدرسنا اليوم إن شاء الله من كتاب كما تعلمون العربية بين يديك من الجزء الثالث. ما زلنا نحن أيها الإخوة في الوحدة الثالثة عشرة، فاليوم إن شاء الله سوف نبدأ بدرس جديد، ألا وهو الدرس 87. أما عنوان الدرس قاعدة من قواعد اللغة العربية، ألا وهي بعنوان لا النافية للجنس. دمنان خوغوري دونكو دخوغي جبز دكوونكو دلوي رب العالمين نأميد لرمچروغا جول بستي إزت مندو زمن غستاسو ننخ براونا دا العربية بين يديك كتاب سخا دريم جوز ديال لسما وحدة واتي ايام نمبر درس دي عنوان دا درس دي يوقاعد راكي دا عربي دا قواعدنا بدي عنوان باندي لا النافية للجنس. عزت من دور عزومن او تاسو دا دا نحوي يوقاعد دا چا اكثر علماء بنحوي كتابونو كي ذكر كي ومن او تاسو الحمد لله داسي كتاب شروع کرده دي سي بدي كي هر يو بحث راغست دي چا غد عربي سر التعلق ساتي کاغلی کلی ویلوی املا ده قاعده ده هر څه چې پکې دي هغه ذکر کړی دي. نو په دې وجه باندې دا قاعده په دې کتاب کې هم راوړې ده. عزتمندو لا النافیه للجنس، دا لا هغه لا النافیه للجنس دې باره کې به یو څو خبرې وکړو. تعریف یې کوو چې دا لا کوم لا ده، څه ته ویل کیږي، څه وظیفه لري، څه مسؤلیت لري، څه عمل کوي په جمله کې، د نورو لا سره څه فرق لري، همدارنګې کوم شرایط لري که نه لري، بیا دا په کومو جملو کې استعمالیږي، هغه جمله په کوم قسم ذکر کیږي. دغه یو څو خبرې انشاءالله په دې کې کوو، کوشش کوو انشاءالله چې په اسانه طرز باندې شي تر څو چې موږ او تاسو په ذهن ښه خلاص شي، ځکه کتاب والا هم داسې په اسانه شکل باندې راوړی دی. راځو عزتمندو اول دې خبرې ته، لا النافیه للجنس دا څه شی دی؟ تعریف یې کوم. وی علما وایي چې دا د ان و اخواتها د هغې په شانتې دی، ان و ان و کان و لکن و لیت و لعل، د هغې په شانتې وظیفه لري، د هغې په شانتې مسؤلیت لري. دا داخلیږي په جمله باندې، او بیا په هغه جمله باندې چې هغه اسمیه وي نو بیا څه کار کوي؟ هر کله چې دا په جمله داخل شي، ځکه ان و ان و کان و لکن هم په جمله داخليږي، ان زیدا قائم، ان زیدا قائم، اصل کې جمله داسې ده، زید قائم. ان سکارکو دغه اسم د ان چې دی چې هغه څه شی دی، زید
اغت نصب ورکو قائم اغه خبر ده مخک خبر ده مبتدا شو وس خبر ده ان شو نو اغت رفع ورکلا ان خدا کار ده انم ده ده کانم لکنم ده لا وظیفه هم دقه شانتی ده وسه کار کوي ودا داخليږي په داسې جملو باندې چې اغه جمله اسمم لري هغه جمله خبرم لري اصل کې هغه جمله مبتدا او خبر وي خو چې کله په دا داخل شي نو بیا هغه اسم د لاشي او خبر د لاشي دې ته ویل کېږي چې د ان و خواتها په شانتې دي خو څه معنا ورکوي معنا یې دا ده هغه خبر نفي کوي ګوره مبتدا او خبر کې څه مقصد دی مبتدا دې ته وایي مثال زید زید مبتدا شولله شروع مې د جملې وکړله تلفظ مې وکړو خوله مې کلا وکړله شونډې مې حرکت وله ورکړو په څه کلمه باندې زید کلمه باندې نو چې شروع مې وکړله دې ته ځکه ابتدا مبتدا ورته ویل کېږي ښه اورېدونکي زما دا کلمه واورېدله چې زید کلمه ده هغه توجه وکړله غوږ کې غوستو چې زید باره کې څه وایي راته نو زه ورته وایم چې زید نشیط زید قائم زید مؤمن زید مخلص خبر مې د زیاد په باره کې ورکړو چې نشید دی ولاړ دی ناس دی مخلص دی چې هر قسمه ورته وایي نو چې هر کله لا داخل شوله په داسې جملو باندې نو تا چې کوم خبر د اسم په باره کې ورکړی دی نو د لا څه وظیفه ده هغه خبر نفي کوي د اسم نه مکمل د ټول جنس نه نفي کوي راځو مثال یې څنګه دی لکه مثال یو کس وایي طالب کسول شاګرد چې دی تنبل دی هر قسم شاګرد تنبل دی بل کس راشي هغه نفي کوي چې نه دا تا چې د طالب په باره کې کوم خبر ورکو دا خبر صحیح نه دی ته وایي چې طالب کسول دا کسول دا تنبل والی شاګرد پورې دا خبر دی زه نه منم نو هغه څه راوړي لا راوړي دې وخت کې کوم لا النافیه للجنس دا راوړي چې دا طالب نه مکمل دا لټوالی تنبلوالی کسالت څه کوي هغه ختمی نو هغه څه وایي لا طالب کسول ناهس قسم طالب چې دی جنس د طالب هر طالب چې دی چې هغه کورې پرېښی دی راوتی دی بډې وهلی دي چې زه زده کړه کوم نو هغه بیا تنبل او لټ نه دی نو دې ته څه ویل کېږي لا النافیه للجنس د طالب په باره کې چا یو خبر ورکړی کنه دغه خبر مکمل نفي کوم نو د لا وظیفه دقه ده ښه بیا چې هر کله په جمله باندې داخل شي اعراب کې څه فرق کوي وایي څنګه چې ان کوم عمل کوي دقه رنګ دام کوي ان خدا کوي چې مبتدا چې کومه وه هغه ته نصب ورکو هغه اسم د ان شو خبر چې هغه په خپل حال پرېغوستو یا مرفوع کو نو لا هم دقه کار کوي هر کله چې په یو کلمه داخل شي نو اسم د لا چې دی هغه ته به څه ورکلی کېږي نصب ورکوي لکه مثال طالب کسول صحیح شوله مبتدا خبر شولله لا پې داخلی غواړي چې خلک خبر کې او دارنګې د طالب د جنس نه هر طالب نه کسالت او تنبلوالی ختم کې نو ودې ویله لا معنا خو واضحه شولله خو اوس به اعراب څنګه کې دا طالبون څنګه ووایم ان څه کار وکړو طالبون که داخل کې ان باندې نو هغه ته نصب ورکوي نو لا مقصې کا لا طالبه لا طالبه کسول خبر چې دی هغه په خپل حال باندې پرېږده څنګه چې ان کومه وظیفه کوي په جمله کې همدقه رنګې لا همدقه وظیفه کوي دغه مثال شو لا طالب کسول اصل کې طالب کسول نو لا څه کار وکړو یو یې معنا ورکړله هغه نفي خبر یې نفي کړو د چا نه د جنس د طالب نه چې هغه تنبل نه دی دویم څه کار وشو دا طالب مخکې مرفوع ویل کېدو ځکه مبتدا وه هره مبتدا مرفوع ویل کېږي چې کله پې لا داخل شو نو لا دا وظیفه وکړله دغه طالب کلمه چې ده دا اوس اسم د لا شو مخکې مبتدا وه اوس اسم د لا شو نو لا دا وظیفه وکړه هغه ته نصب ورکو لا طالب کسول لا طالب نشو ویله لا طالب نشو ویله کسول دا به داسې وایو همدارنګې لا عالم جهول یو کس وایي چې یاره عالم څه دی جهول دی مثال ناپوهه دی بل کس راپاسیږي نه هغه تا چې کوم خبر ورکړلی چې د جهالت دی عالم د پاره هغه نفي کوي څه وایي لا عالم جهول نه عالم جهول نه وي ناپوهه نه دی هغه پوهه دی خواري کړلی علم یې کړلی هسې ورته خو عالم نه وایي نو لا څه کار وکړو یو معنا یې بدله کړله د جملې دویم څه کار یې وکړو دارنګې مخکې عالم جهول مونږ ویله لا چې داخل شو د ان په شانتې عمل یې وکړو په جمله کې کوم مبتدا چې وه هغه وګرځېدو اسم د لا
أغتي نصب ورك لا عالم جهول أو كم شيء خبر ده أغي مرفوعكم أعزب من دو لا تعرفه كده لا سمقصد ده هغلا النافية للجنس سمعنا وركي بجملة كي أو سإعراب لري ومتوي ده إن بشانتي عمل كي هو يقول ده أو بجانا كديش النور زينو كلا هم راشي دا سينة چه هر زي كلا رازي أو بيت سكي ورس ده كلمة فتحة وركي نصب وركي نا ولا النافية للجنس چه ده كلا أو بجان دو ده نور لا غانو سر بفرق وركي من سر انفعرابي كي نور قسمة همشتا ده لا كلمة باندي لكن لا إناهية من سرشتا ده سمعنا ورکی هغه طلب کلام کې استعمالیږي هغه کلام کې استعمالیږي چې پاغه کې طلب طلب ستوي دا کار وکا دا کار مکوا تا نه غوښتنه کوي طلب نه کوي چې دا وکا اشرب الشاي طلب شو امر شو لا تشرب الشاي چې مسکا تا نه طلب کوي دا چې مسکا نو دې ته لا نهیه ویل کېږي لکه مثال لا تشرب واقفا یا محمد اے محمد په ولاړه باندې سکل مکوا نو دلتا هم لا را ده خود دالا او ده هغی لا تر منز سفرق ده گورا ال تلا چه و رست کلمه ته نصب ورکو دلتا لا چه ده ده پا فعل داخلی گه پا فعل مضاری بانده بیا پا هغا فعل مضاری بانده چه هغا مخاطب ده پار استعمالی گه زکا طلب چه که نو خام خواه ده مخاطب شخص نبه که چه پا عربی که هغا ده پار تا استعمالی گه تقرأو تشربو تضربو تأکلو نو هغا تاوه لا تشرب دیت الله نه هي ول کیږي د دې عمل سده دا ورسته فعل ته سکون ورکی جزم ورکی لا تشرب واقفا یا محمد دیت دا بل قسم لا دیت الله نه هي ول کیږي یو لا مون سره بل قسم هم شته چاغیت الله نافیه ول کیږي صرف فقط ټول جنس نه نافی کوي صرف یو شخص نافی کوي یو خبر د یو چا مبارک دا اکثره په هغه کلام کې استعمالیږي چاغه خبر وي د چا مبارک خبر ورکی زو اس مثال ده محمد مبارک خبر ورکم سوی ما محمد لا يشرب واقفا محمد بارک ده خبر در کوم چاغه په ولاړه سکل نکي نو دې ته کوم لا ویل کیږي لا نافیه صرف ده محمد نسکه یو خبر نفی کوي څنګه خبر ده کیدای شي څوک داغه په بارک ده ګمان کوي چاغه په ولاړه باندې سکل کوي نو ته وې چې نه محمد لا يشرب واقفا محمد په ولاړه نسکي نو دې ته لا نافیه ویل کیږي دا اکثره د غائب شخص په جمله کې استعمالیږي ځکه خبر ورکوي د غائب دپاره استعمالیږي نو دې سره لا چې دا عمل نه کوي يشرب په خپل حال فعل مضارع ده مرفوع ده ځکه مخکې ته حرف ناسب نشته دی حرف جازم نشته دی او لا عمل په دې کې نه کوي نو په دې وجه باندې په خپل حال ویل کیږي محمد لا يشرب واقفا همدارنګه بل لا موږ سره هم دی چې هغه صرف یو جنس د لیسه په معنا باندې راځي د لیسه سره مشابهت دی د لیسه هم څه کوي نفی کوي د یو شخص نه مثال یو شخص وای لا رجل فی الدار لا طالب فی الفصل په کور کې هیڅ یو کس نشته دی یو کس نشته خو مطلب دو کسان شته دی لا رجل فی الدار دلته لا څه معنا ورکوي د لیسه معنا ده لیس رجل فی الدار یو کس په کور کې نشته دی بلکې دو کسان دي یا زیات کسان دي نو عزتمندو موږ سره نور قسم لا هم په عربی کې شته دی خو دا فرق لري د هغه نه په معنا کې هم فرق لري همدارنګه په اعراب او په عمل کې هم فرق لري نو لا النافيه للجنس دا د ان په شانتي عمل کوي داخليږي په مبتدا او خبر باندې هغه مبتدا به ګرځي اسم د لا هغه منصوبه وي او دارنګه خبر چې دی هغه مرفوع دی خدا خو مې او پیجندو لا النافيه للجنس تعریف مې مولا او پیجندو ان شاء الله د ان په شانتي کار کوي کوم ځای کې داخليږي دا مې مو پیجندو څه عمل کوي ایا چې هر ځای کې موږ او تاسو لا داخل کو پم دسی به وای وینا و داس شرایط هم لري لا النافیه للجنس هر ځای کې دغه عمل نه کوي ګوره دا چې عمل کوي س شرایط باندې کوي همداسې نه چې کوم ځای کې لا النافیه للجنس داخله اته به مغه کلمه سه کې منسوب کې وینا شرایط لري په هغه شرایط وبس کې اسم منسوب کې و شرایط کم دی یو شرط دادې چې هغه موږ ته اشاره وکړه چې لا النافیه للجنس به لا نهیه بنی لا النافیه للوحده بنی هاغه لا بنی چې د لیسه په معنا باندې راځي لا النافیه للجنس به لکه مثال څنګه ده لا فرح دائم لا فرح دائم دا لا اوس کوم لا ده النافیه للجنس ته څنګه وپیژندو ځکه دا وروسته کلمه چې ده فرح دائم فرح دائم اصل کې هغه جمله فرح دائم داسیو نو دې لاسه چلو کوم
هغه باندې داخل شو، له هغه اسم چې هغه منصوب کو، هغه منصوب کو. لای ناحیه ځکه نه ده، که لای ناحیه دا وی نو بیا به په فعل مضارع داخل شوی وی، هغه ته به جزم ورکړی وی. لای نافیه هم نه ده، ولی ځکه بیا به په غایب باندې داخل شوی وی، هغه به مرفوع ویل کیدلی. لا هغه لا مشبهه بلیس هم نه ده، ولی که داخل شوی وی نو بیا به لا فرح دائمون به بیا داسې ویل کیدلی. نو ځکه دا لا النافیه للجنس ده، د ان په شانتې عمل یې وکړو. فرح کلمې ته څه ده؟ نصب ورکو، او دائما کلمه چې ده هغه مرفوع پرې وستو، ځکه هغه خبر د لا شو. نو یو شرط یې دا دی چې د نورو لاګه نو سره به فرق لري. دویم شرط څه دی؟ ویل دویم شرط دا دی ان یکون اسمها و خبرها نکرتین، ان یکون اسمها و خبرها نکرتین. د لا نه وروسته چې کوم کلمه راځي هغې ته اسم د لا وایي چې مخکې مبتدا وه، او د هغې نه وروسته چې بله کلمه راځي د اسم نه وروسته هغې ته خبر وایي. وی دا شرط به م وي چې دغه اسم به هم نکره وي او دا خبر به هم نکره وي، نو اله به لا عمل کوي، اله به لا عمل کوي. ولې؟ که هغه نکره نه شي بیا لا عمل نه کوي. مثال کې راته واضحه که. مثال وی داسې دی، اول معرفه څه ته وایي، نکره څه ته وایي. معرفه دې ته ویل کیږي چې یو شخص معلوم نوم وي، زما ستا په ذهن کې وي. زید یو عالم دی، دا اوس معرفه دی، په یو شخص دلالت کوي. همدارنګه محمد یو شخص دی، معرفه دی، په یو معلوم شخص باندې دلالت کوي. الرجل کلمه دا یو معرفه ده چې کله الف لام ورسره ووایي. ولې؟ دا هغه وخت کې موږ او تاسو په عربۍ کې استعمالو، کله چې زموږ او ستاسو په ذهن کې یو کس وي. چاته وایې که نه؟ یه دلته یو کس دی او ډېر قابله دی او ډېر تکړه دی. هغه کس راشي نو ته ورته څه وایې؟ جا الرجل. بیا رجل نه وایې، الرجل وایې. هغه سړی چې مخکې مو له صفت وکړو او زما ستا په ذهن کې شته دی، هغه راغلی. نو دا معرفه شولله. الف لام دی پرې داخل کړو، که الف لام دی ته لرې کړو، بیا جا رجل، یاره یو سړی راغللی. څوک دی؟ خو زه یې نه پېژنم، ته یې نه پېژنې، خو شکل له سړي دی، بس راغللی. دونه ته وایم احمد دی، محمد دی، زید دی، بکر دی، مدیر دی، استاد دی، نه پوهېږم، خو بس جنس یې سړی دی. دغه تسویل کیږي نکرام. نو دلته مونږ ته وایي چې هر کله لا النافیه للجنس په جمله داخل شو، اله به کار کوي چې دا اسم چې دی دا نکره وي، خبر چې دی دا نکره وي. مثال کې به داسې واضحه کړو، لکه لا طالب فی الفصل، لا طالب فی الفصل، یا لا طالب کسول. دا طالب کلمه وسه شی دی؟ اصل کې داسې طالب کسول، یا طالب فی الفصل، شاگرد په کلاس کې دی. زه غواړم لا داخل کما، ووایم چې جنس شاګرد په صنف کې نشته دی، نو څنګه به کومه؟ وایم به لا عمل وکي، او بالکل به کوي، کله به کوي، خو اسم به نکره کې. لا الطالب به نه وایي، لا طالبه. دا طالب اوس اسم دی که نه؟ یقینا اسم دی. د چا دپاره؟ د لا دپاره. مخکې دا مبتدا وه، اوس اسم د لا شو. نکره ده که معرفه ده؟ نکره ده. الف لام به داخل نشته دی، د معرفې کومه نښه نه لري. نو په دې وجه باندې شرط برابر دی، نو لا عمل کوي. عمل یې څه دی؟ دته به نصب ورکي لا طالب فی الفصل، هغه جاره مجرور شو، هغه دې دپاره خبر واقع شو. ښه، چې هر کله اسم معرفه شو نو بیا به څه نقصان شي؟ وایي چې کله اسم معرفه دې راوړله او یا د خبر معرفه راوړو، بیا لا عمل نه کوي. ګوره دا اوس چې کوم عمل کوي، چې اسم ته فتحه ورکوي، نصب ورکوي، او خبر ته رفع ورکوي، بیا دا عمل نه کوي، بیا هغه لا هیڅ فایده نه کوي. لکه مثال یو شخص وای لا الطالب فی الفصل، نو لا الطالب به نشی ویلی. لا الطالب، یا تو وای لا زید فی الفصل، لا زید به دغه معنا هم صحیح کیږي نه. همدارنګه زید کې دا لا چې د اس قسم عمل نشی کولی، لا زید به نشی ویلی، ځکه هغه معرفه ده، نکره نه ده. نو بیا به څه کې؟ بیا علما وای چې هغه کې به تکرار راځي، بیا به څه راځي؟ د لا تکرار به ته کې. لکه مثال لا زید فی الدار ولا محمد، نه زید شته دی په کور کې او نه محمد شته. نو لا دلته بیا عمل وکړو، نه دی عمل ونکړو. دې لا ته بیا څه وایي؟ محمله ورته وایي، یعنی عمل یې نه دی کړی. یو عامله دی، زه دې څه راځي؟ محمله، چې عمل یې ونکړو په اسم کې. یا څوک ورته ملغات وایي، لا ملغات، هغه لا چې اس قسمه عمل نه کوي، لغوه شو، بېځایه شو. یا لا غیر عامله، لا عمل نه کوي. نو شرط دویم څه شو عزتمندو؟ چې لا نه وروسته کوم اسم راځي هغه به نکره وي، خبر راځي هغه به نکره وي. که چیرې معرفه راشي نو لا بیا عمل نه کوي، هغه لا بیا بېځایه شو، غیر عامله شو، هغې ته بیا غیر عامله لا ویل کیږي، یا محمله ورته ویل کیږي،
او رسته کلمه چې د خپل حال ویل کیږي دغه لا به په جمله کې څه کیږي دا به بیا تکرارېږي د هر اسم سره. نو بیا موږ تاسو داسې وایو لا زید فی الدار ولا محمد، لا سلا شو لا غیر عامله ووایه، یا لا مهمله ووایه، یا لا ملغا. هر کلمه چې استعمالی زید مبتدا واقع شو او فی الدار دا څه واقع شو، فی حرف جر دی، الدار اسم مجرور دی، جار او دارنګي اسم مجرور چې دی دا څه واقع شو، شبه جمله واقع شو، دلا دا د هغې دپاره خبر واقع شو. هغه لا چې کوم و چې موږ او تاسو وایو چې لا النافیه للجنس چې کوم عمل کوي هغه دلته ونه کړو. ولې ونه کړو؟ ځکه شرط یې برابر نه دی. شرط یې څه و؟ موږ ته یې دا وویل چې هغه به نکره وي، او دلته زید کلمه چې دا معرفه ده. دریم شرط څه شی دی؟ دریم شرط چې لا عمل کوي په جمله کې، اسم ته نصب ورکوي، خبر ته رفع ورکوي، د ان او د ان په شانتي. وی په دې شرط باندې چې د لا نه وروسته به اسم ذکر وي او خبر به ترې وروسته وي، که چیرې خبر د اسم نه مخکې شو نو بیا هم لا عمل نه کوي. د لا او د اسم ترمنځ به فاصله نه وي، جداوالی به نه وي، بله کلمه به په منځ کې نه وي، یا به خبر ترې مخکې نه ذکر شوی. هر قسمه چې وي د لا او د اسم ترمنځ به جداوالی نه وي. یو تعبیر. دویم تعبیر دا دی چې د لا او د اسم ترمنځ به بله کلمه نه وي، یا به خبر په اسم باندې مخکې شوی نه وي. که چیرې د مخکې شوی او یا بله کلمه راغلې وه، بیا ګوره لا عمل نه کوي. مثال کې راته واضحه کړه. وی مثال الله رب العالمین قرآن کې وایي لا فیها غول ولا هم عنها ینزفون. دلته اوس دا کومه لا ده؟ لا النافیه للجنس ده؟ نه، دا ته محمله غیر عامله لا ویل کیږي. ولې؟ وی اصل کې خو جمله داسې وه لا غول فیها، غول مبتدا فیها دا ولا خبر واقع شو، لا غول فیها. خو دلته دارنګې دې لا هیڅ قسمه عمل ونه کړو. ولې ونه کړو؟ شرط پکې برابر نه دی. شرط یې څه و؟ موږ ته دا ویلو چې خبر به په اسم باندې مقدم نه وي، مخکې به نه وي، یا د لا او د اسم ترمنځ به بله کلمه نه وي. نو دلته غول کلمه چې د هغه اسم دی او لا دی، منځ کې کومه کلمه راله؟ فیها راله. خبر په اسم باندې مخکې شو، چې مخکې شو شرط لاړو، باطل شو. چې شرط ختم کړو د لا چې کوم شرط و، نو دا لا اوس عمل نشي کولی، نو غولا کلمه نشي ویلی دلته. نو بیا به څه حل راوځي؟ وی حل بیا دا دی، بیا به تکرار کړي لا فیها غول ولا هم عنها ینزفون. بیا حل دقه دی، بیا دارنګې عمل نه کوي. ښه، درې شرطه شول. څلورم شرط یې دا دی، وی چې هر کله لا هغه وخت کې عمل کوي چې مخکې ترې حرف جر نه راغلی. که مخکې ترې حرف جر راللې، بیا ګوره لا عمل نه کوي. لا النافیه للجنس چې کله جمله کې داخل شي، اسم ته نصب ورکوي، خبر ته رفع ورکوي په شرط د دې باندې. درې شرایط مخکې ذکر شو. څلورم شرط یې دا دی چې مخکې ترې حرف جر نه وي. که حرف جر راللې، وی بیا دې لا عمل نه کوي. مثال کې واضحه کړه. وی مثال به داسې وایو تعب المسافر بلا فائده. مسافر ستړی شو بغیر د ګټې نه، بغیر څه فایده ونه کړه. دلته اوس دا لا ده، ته غواړې چې دا لا النافیه للجنس کې خو عمل نشي کولی. ولې نه کوي؟ دا پکار دا دی چې دا وروسته کلمه فائده، دا فائده تا فتحه پې وایم، منصوب پې وایم، خو دې لا عمل ونه کړو. ولې ونه کړو؟ ځکه شرط برابر نه دی. کوم شرط پکې برابر نه دی؟ څلورم شرط. څلورم شرط موږ سره دا دی چې مخکې د لا نه به حرف جر نه وي، دلته پې حرف جر داخل شو. بلا فائده، نو په دې وجه باندې دا عمل نه کوي. نو فائده اسم دی، مجرور دی، او علامه څه ده؟ د جر کسره ده. ولې؟ ځکه چې هلته مخکې حرف جر داخل شوی دی. نو لا عمل ونه کړو د دې د وجه نه چې با حرف جر پې داخل شوی دی. بلا شکین، بلا شکین لا ده، که نه عمل یې وکړو؟ نه، عمل یې نه دی کړی. ولې نه دی کړی؟ ځکه شرط پکې ختم شو. کم شرط دی؟ چې هغه حرف جر به په لا داخل نه وي، دلته حرف جر پې داخل شو. دا عزتمندو څلور شرایط لري. مختصره، لا هل عمل کوي، اسم ته نصب ورکوي، همدارنګه خبر ته رفع ورکوي په شرط د دې باندې چې لا النافیه للجنس وي. انور قسمه لا نه وي، لا اناهیه، لا نافیه وحده، یا لا المشبهه بلیس دا نه وي. دویم شرط دا دی چې د لا نه وروسته کوم اسم او خبر ذکر کیږي هغه به نکره وي، که معرفه شولله بیا لا عمل نه کوي، بیا به تکرارېږي لا. دریم شرط دا دی
چې د لا او د اسم ترمنځ به فاصله نه وي جداواله به په یو کلمه باندې نه وي بل کلمه به په منځ کې نه وي یا په بل تعبیر باندې خبر به په اسم باندې مخکې شوی نه مقدم باندې که مخکې شوی به ام لا غور عمل نه کوي به موږ تاسو مجبور چې په هغه کې تکرار وکړو لک لا فیها غول ولا هم عنها ينزفون څلورم شرط دا دی چې د لا نه مخکې حرف جر باندې که حرف جر راغلی به ام لا عمل نه کوي کوم عمل هغه عمل چې موږ ته قاعده کوي چې دا د ان په شانت عمل کوي اسم ته نصب ورکوي او خبر ته رفع ورکوي بیا عمل نه کوي بیا به هغه شانت وی چې څنګه اعراب کې راځي خا الحمدلله خدیجه پوری پوی شو خلا شو بل مسله پکشته ده و بل مسله دا ده چې هر کله شرایط برابر شول نو بیا به اسم چې ده په کوم حالات ذکر کې اوس دا منتخب خا بل مسله دا ده عزت مندو چې هر کله لا ټول شرایط برابر شول لا النافل الجنسم ده لا نهیه ندا لا نافیه وحده ندا همدارنګ ورسته اسم او خبرم نه کې را دي همدارنګ خبر مقدم نه دی په اسم باندې حرف جرم په مخ کې داخل شویندې ټول شرایط د لاد برابر دي اوس چې دا غنه ورسته کم اسم راځي وي هغه به درې قسمه حالات لري درې حالات به لري اسم چې کم راځي درې حالات به لري او مختلف اعراب به لري درې حالات څه دي یا به مفرد ذکر کیږي یا به مضاف ذکر کیږي یا به شبیه بالمضاف وي د لا نه ورسته لا النافیه للجنس چې شرایط برابر وي دا غنه ورسته چې کوم اسم ذکر کیږي یا به مفرد ذکر کیږي خو مفرد مراوړی شي مضاف مراوړلی شي شبیه بالمضاف مراوړلی شي چې مفرد دی راوړو څنګه به وي مضاف دی راوړو څنګه به وي شبیه بالمضاف دی راوړو څنګه به وي دا خبره مونږ ته کوي وی مفرد هم راوستلی شي مفرد څه ته ویل کیږي مفرد په عربی کې تقریبا په مختلفو معنا باندې راځي یو معنا په عدد کې دی چې په یو شخص باندې دلالت کوي په دوو نه کوي په جمع نه کوي چې هغه د تثنیې او د جمع مقابل کې استعمالیږي رجلن دې ته مفرد وایي رجلان دا به تثنیه شو هغې ته اوس مفرد نه وایي رجال هغه جمع شو اوس هغې ته مفرد نه وایي نو یو قسم مفرد دا دی چې د تثنیې او د جمع مقابل کې استعمالیږي دویم قسم مفرد هغه دی چې هغه د جملې همدارنګې د شبه جملې په مقابل کې استعمالیږي جملې او د شبه جملې په مقابل کې استعمالیږي چې جمله د دوه او درې کلماتو نه جوړه ده او شبه جمله دارنګې د جار مجرور نه جوړه وي نو دغه مفرد کلمه چې ده اگر که دلالت په ډیرو کسانو باندې کوي عاملون مخلصون مؤمنون په ډیرو کسانو دلالت کوي خو په مقابل د جمله کې دا څه شی مفرد دی نو دلته کوم مفرد مقصد دی دلته هغه مفرد دی چې هغه مضاف نه وي او شبیه بالمضاف نه وي هغه مفرد چې د مضاف مقابل کې وي مضاف اصل کې دوه کلمې دي چې یو کلمه پوره معنا نه ورکوي نو بله کلمه ورسره پیوسته کوي چې معنا پوره ورکوي همدارنګ شبیه بالمضاف په دقه طریقه باندې واضح کو نو مفرد څه ته ویل کیږي چې یو کلمه وي او په خپل ځان کې پوره معنا ورکوي اگر که دلالت په ډیرو کسانو کوي طالب طلاب مخلص مخلصون مؤمنون فلاح فلاحون دا خو مضاف نه دی نه شبیه بالمضاف دی اگر که دلالت په ډیرو کسانو کوي دې ته مفرد ویل کیږي نو د لا النافیه للجنس نه وروسته څه دی مفرد ذکر کیږي چې اکثره کتاب والا دلته دا ډیر راوړی دی نو چې هر کله مفرد ته وروسته ذکر شو شرایط برابر دی وی ته کولی شي چې دقه کلمه دا اسم چې دی دا منصوبه ذکر کړي لکه مثال لا طالب کسول لا النافیه للجنس دی شرایط برابر دی برابر دی النافیه للجنس هم دی وروسته د دارنګ نکرم راغلی ده همدارنګ بل شرط دا دی چې اسم مقدم دی او خبر وروسته دی منځ کې فاصله هم نشته دی حذف جرم په لا باندې داخل نشته دی نو موږ کولی شو چې داسې ووایو چې لا دلته عمل وکړو عمل یې څه دی لا طالبه دا طالبه کلمه چې د اسم د لا دی که نه دې کې عمل وکړو څنګه عمل د ته نصب ورکو او کسول دا خبر دی هغه ته رفع ورتله نو دې ته کوم لا ویل کیږي لا النافیه للجنس نو موږ ته ویلي چې د لا نه وروسته به چې کوم اسم راځي درې قسمه حالات به لري یا به مفرد وي یا به مضاف وي یا شبیه بالمضاف دا څه شی دی دا مفرد دی ځکه مضاف نه دی مضاف نه دی او نه شبیه بالمضاف دی نو همیش د پاره چې هر کله د لا نه وروسته مفرد راشي اعراب به څه وي وي هغه به مبني په فتحه باندې هغه به څه وي مبني په فتحه باندې به وي دا د دې اعراب دی مبني به وي په فتحه باندې طالب دا مفرد شو او من کولی شو چې دارنګ بل کلمه راوړو لکه مثال لا معلمین کسولان دو استادان چې دي هغه تنبلان نه دي
معلمين التسنية ده خو مفرد كلمة ده ولي ده مضاب مقابل كي استعمال شوي ده شبيه بالمضاب مقابل كي استعمال شوي ده ندلتا ده سجه مفرد شو ذكا مضاف نده شبيه بالمضاف نده ده منصوبة ده مبني ده فوسب عندي ده خو تسنية ده تسنية نصب فسب عندي رازي بيا أو نون باندي لا فلاحين مهملون لا نورست سراغ اللي مفرد كلمة كما ده فلاحين ده خو جمع ده كنا جمع ده خود دیتا مفرد ذکر ویل کیږي چې دا د مضاف مقابل کې استعمال شوی ده او د شبیه مضاف مقابل کې استعمال شوی ده هغه مفرد نه دی تسنیه او د جمع په مقابل کې استعمالیږي نو دا به منصوب نسب په سبب باندې لري په یانون باندې ولی ځکه جمع مذکر سالم ده لا فلاحین مهملون نو هر کله د لانه وروسته مفرد راځي هغه به منصوب مبنی به وي په سبب باندې فتحه باندې خاد مفرد وضاحت خو شو رازو کله به د اسم لانه وروسته به سوی مضاف ذکر شوی وي سببی مضاف به ذکر شوی مضاف څه ته ویل کیږي چې هر کله ځان له ذکر کې پوره معنا نه ورکي نو وروسته بل مضاف الیه ته ضرورت لري چې موږ پښتو کې وایو کنه د معنا ورکي د طالب العلم د علم طالب طالب العلم طالب د علم نو موږ تاسو به استعمالولی شو لکه مثال لا طالب علم کسول اصل کې داسې دی طالب علم كسول نو لا سكاروكو لا دلتا شرائط برابر دي لا النافي للجنس دي دارنگي ورستا طالب العلم نكرة واقع شوه دي اسم هم نكرة دي خبر هم نكرة دي هم دارنگي ده اسم خبر محك شوه هم ندي لا باني حرف جر هم ندي داخل شوه طول شرائط برابر دي داوس عمل كي يقينا عمل كي سا عمل يوكو نو ورسته طالب کلمه چې د هغه مضاف واقع شوی دی او موږ ته ویل چې د لانه ورسته به اسم چې راځي یا به مفرد وي یا به مضاف دلته مضاف رالی خا اعراب به څنګه وي دا به منصوب ویل کیږي معرب دی مبنی نه دی دا به معرب وي او منصوب به ویل کیږي نو څنګه به وای لا طالب علم کسول لا طالب علم کسول لا النافی للجنس او طالب اسم د لا شو اسم د لا النافية للجنس منصوب دي يقينا منصوب دي على مدى نصب صدى فتحة دا تنوين بي نرازي لاخو نكرا دا كنا نا تنوين بي نرازي ولي دا مضاف دا وجنا عالتم تنوين نراتو غورا مفرد كي لا طالب كسول عالتا ولي نراتو زكا اغام ابني پا فتحة بانده دي اغام ابني پا فتحة بانده دي او دلتا جي تنوين بي نرازي او نكرا دا پا كادا تنوين بي ولشي لا طالبا نو ولشي عالتا زكا نوال كده مبني وا دلتا زكا نوال جي دا مضاف دي نو طالب كلمة ده مضاف واقع شوه ده او علم ده مضاف إليه ده وغا مجرور مضاف إليه اميش ده پارا مجرور وي او كسول ده خبر ده لاشو او خبر ده لاسه شه ده اغا مرفوعي نو لا عملوكو يقين عملوكو نو دلتا لا نورس تس ذكر شو مضاف ذكر شو ده اغي اعراف سشه ده اغا معرب وي او علامة بسوي اغا بمنصوب تبه فتحة في وائم خا درهم حالات ده ده چه لا نورس تبه اسم راغلي وي لا نورست به سر اغلی می شبیه بالمضاف بر اغلی دا شبیه بالمضاف سته ویل کیږي یعنی مضاف بنی خود اغه په شانت مشابه دی شبیه مضاف دی ته ویل کیږي چې هر کله د اسم د لا چي دی اغه پوره معنا نه ورکي اسم د لا چي دی دا کلمه ذکر شوله پوره معنا نه ورکي او ریدون کې دا اغه په مقصد او په معنا باندې پوره نه پويږي اغه مجبور دی چې اغه نورست بل اسم راوړي تر څو چې اغه کلمه پوره معنا ورکي تر سوچی کلمه پورا معنا ورکی نو دغه تشبیه بالمضاف ولکیږي نو غورسته چې بیا راځي یا به فاعل وي یا به نائب فاعل وي یا به مفعول وي یا جار مجرور به وي مختصر وای چې اسان شکل باندې وشي لکه مثال لا طالعا دا طالع کلمه چې دا شبیه بالمضاف دی ولی پورا معنا وس نه ورکی نو من کله ویل شو دا پورا معنا ورکی لا طالعا جبلا اغه چې غرته خاتون کې شخص دی ضعيف دا اغنى سكي دا كم زوروالي ضعف چه ده دا نفي كي جنس دا اغا كاسنا چه غر تخطره شي اغنى دا ضعف لري كي دا تمن في كي نو دلتا دارنگي طالع عن جبل دا شبيه بالمضاف ده اسم دا لا دا پارا واقشو لا عملوكو يقين عملوكو ولي شرائط طول سده برابر ده نو رستا تي كم حالات راغل لي شبيه بالمضاف تراغل لي نو دي اعراب بسنگي ودابا منصوب بي دابا سوي معرب بي منصوب بي نو مضاف او شبيه بالمضاف دا دوانا معرب دي او هم ما چه كم مفرد راشي دا لانا ورستا اغب سوي مبني بفتح بندي بيدا دي اعراب علماء دا سي كي لا طاعة
طالعا جبلا ضعيفا لا سششو النافية للجنس لا محل له من الإعراب طالعا بسواقشو دا اسم دلالشو على مد نصر صدا فتحة دا ولي زك شبيب المضاف ديكنا او دا جبلا سشو دا مفعول به منصوب واقشو منتوية للاتي رستبا يا فاعل ذكر يا ناب فاعل يا جار مجرور بذكر في دا مفعول به منصوب دي على مد نصب صدا فتحة دا همدارنګ ضعیف کلمه چې دا خبر واقع شو د چا د پاره د لا النافیه د جنس د پاره نو اسم بدل ته سم ویل کیږي منصوب به ویل کیږي ځکه دا همیش د پاره معرب به وي رازو عزت مند خلاصې صدا موږ سو خبرې وکړلې لا النافیه د جنس د دې تعریف مو کو ست ویل کیږي دا هغه دی چې کله د اسم نه خبر نفی کې د جنس د اسم نه څه کې ته خبر نفی کې لکه طالب کسول تو وی چې نازه دا خبره سره نه مانم چې هیڅ قسمه طالب چې دی هغه کسول نه دی تنبل نه دی نو کوم لا راوړي لا النافیه للجنس لا طالب کسول لا سوځي فکه دا د ان په شانتي عمل کوي ان منګو تاسو غستو ان وان وكأن ولكن په مبتدا او خبر داخليږي مبتدا نه اسم جوړي اسم د ان هغه به منصوب او خبر به مرفوع نه لا مقص عمل کوي مبتدا او خبر باندې داخليږي اغه مبتدا به اسم شي اغه ته به نسب ورکی او روسته خبر چي دي اغه به په خپل حال باندې پاتې شي اغه به مرفوع وي لا د نور سره فرق لري ګوره من سره نور قسم لا هم شته دي لا الناهيه لا النافيه فقط لوحدها لا النافيه مشبهه بليس د دې په شانتي هم دي لا النافيه د خپل شرایط هم لري د سلو شرطونه چې لا النافيه للجنس بينو الب عمل کوي په اسم کې کدا نوی به عمل نکي دویم شرط دا ده چې ورسته اسم بنه کیروي خبر بنه کیروي کاغه چې ته معرفه رااله لې یا دې علم ذکر کو یو نم دې ذکر کو یا الف لام دې په یو کلمه داخل کو لکه رجل الرجل طالب الطالب زوجه الزوجه نو چې هر کله ورسته نکره نه و او دارنګ ته معرفه ذکر کړه بیا لا عمل نکي اغه ته کوم لا ویل کیږي مهمله ملغا غیر عامله اغه عمل نکي نو بیا په تکرار په اغه کې پکار دی همدارنګ دریم شرط مونږ ته دا ویل چې د لانه ورسته کوم اسم راغلی هغه به پیوسته د لا سره که خبر ته مخکې شوی او یا مینس کې بل کلمه راغلی و نو بیا موږ ویل لا عمل نکي لکه لا فيها غول غول کلمه مبتدا ده کنه مینس کې کومه کلمه را ل خبر ته مخکې شو چې مخکې شو نو لا وس عمل و نکو نو ځکه تکرار پکې راغلی لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون څلورم شرط دا چې په لا باندې به حرف جر داخل نه وي که حرف جر په داخل شو بیا عمل نه کوي لکه بلا فائده بلا شک دا خبره دا ده چې د لا نه وروسته کوم اسم چې راځي هغه به درې حالات لري یا به مفرد وي یا به مضاف وي یا به شبیه بالمضاف وي مفرد څه معنی یعنی د مضاف مقابل کې استعمالیږي چې مضاف به نه وي او شبیه بالمضاف به نه وي اگر که دا په جمع دلالت کوي اگر که په دو کسانو دلالت کوي اگر که په ډېره کوي خو چې مضاف نه وي او شبیه بالمضاف نه وي هغې ته مفرد وایي نو دا چې کله وروسته د لا نه راشي دا به څه وي مبني به وي معرب نه وي دا به مبني وي مفرد به مبني وي مبني په کوم حرکت باندې په فتحه باندې به وي لکه لا طالب کسول لا معلمین کسولان چې ځکه هغه تثنیه ده نسب په څه باندې راځي په یا نون باندې لا فلاحین هغه جمع مذکر سالمه ده کنه لا نه وروسته اسم راغلی مفرد دی هغه منصوب دی تا ما ته وویل چې مبني به وي بالکل منصوب دی علامه د نسب څه ده یا نون دی ځکه جمع مذکر سالمه ده دویم حالات دا دی چې د لا النافیه للجنس نه وروسته به مضاف راغلی وي د هغې اعراب به څه وي د هغې اعراب دا ده چې هغه به معرب وي او هغه به هم څه دی منصوب ویل کیږي لکه مثال لا طالب علم کسول لا طالب علم کسول تنوین په ځکه نه راځي چې مضاف دی او هلته تنوین ځکه نه راته چې هغه مبني دی په فتحه باندې او دارنګ دریم حالات دا دی چې لا نه وروسته به شبیه بالمضاف ذکر وي شبیه مضاف دی ته ویل کیږي چې دا وروسته اسم پوره معنا نه ورکوي نو بل اسم ته محتاج دی چې بل اسم سره یو ځای شي نو بیا پوره معنا ورکوي د دې اعراب به څه وي دا به هم معرب وي او دا به هم منصوب راتللی شي دا عزتمندو خلاصه ده امید لرم چې ذهن بم په دې باندې خلاص شوی راځو د کتاب قاعدې ته کتاب قاعده څه وایي القاعده لا النافیه للجنس لا هغه لا چې النافی للجنس جنس نفی کوي یعنی د اسم نه چې هغه جنس دی طالب دی رجل دی هر څوک چې دی خبر چې کوم خبر دی د طالب په باره کې د اسم په باره کې هغه خبر مکمل د جنس د طالب نه څه کوي نفی کوي هي التي يكون فيها الخبر منفيا عن جميع افراد الجنس تعريف کوي ودا هغه لا دی التي يكون فيها الخبر چې خبر په دې کې سوی منفي وي
د اسم نه خبر منفی کوي عن جميع افراد الجنس د یو شخص نه نه بلکې چې څومره جنس دی طالب هر زده کوونکي ته شامل دی هغه ټولو نه څه کوي هغه خبر نفی کوي که هر خبر ته هغې په باره کې وی خو لا دې په داخل کړو نو جنس د طالب نه دا څه وکړل هغه خبر منفی کړو وتعمل عمل ان دا لا څه کار کوي وي دا د ان په شانتې عمل کوي فتنصب المبتدا اسما لها ان خدا عمل کو چې مبتدا ته به نصب ورکو او خبر ته به رفع ورکول دا مقصې کوي فتنصب المبتدا مبتدا ته نصب ورکوي اسما لها هغه به اسم دلاشي وترفع الخبر او خبر چې دی هغه ته رفع ورکوي مخکې به خبر د مبتدا اوس به څنګه وي خبرا لها خبر د لا النافي للجنس به وي خو په شروط بثلاثه شروط په درې شرطونو باندې موږ څلور ذکر کړل هغه یو تعریف واصل کړي چې لا النافي للجنس به ګوره لا الناهیه به نه وي انور لاګان به نه وي ویو شرط دا دی الا يدخل عليها جار په لا باندې به حرف جر داخل نه وي که داخل شو بیا بیا لا عمل نه کوي بیا لا څه دی هغه عمل نه کوي کوم عمل چې مبتدا ته به نصب ورکوي او خبر ته به رفع ورکوي مبتدا به اسم ګرځوي او خبر به خبر د لا ګرځوي بیا دا که عمل نه شي کولی دویم شرط ان یکون اسمها وخبرها نکرتین چې اسم د لا چې دی چې اصل کې مبتدا وه او خبر د لا چې دی چې اصل کې هغه خبر د مبتدا وي دا به نکره وي که معرفه دې ذکر کړل بیا هم لا عمل نه کوي علم دې راوړو نوم دې راوړو الف لام دې په داخل کړو بیا لا عمل نه کوي هغسې عمل چې اسم ته به نصب ورکوي او خبر ته به رفع ورکوي بیا به څه کوي بیا په هغه کې تکرار راځي لا زید فی الدار ولا عمر لا زید فی الفصل ولا محمد دریم شرط دا دی چې د لا نه وروسته اسم چې کوم دی هغه به پیوسته راغلی د لا پسې لا پسې به پیوسته راغلی اول به لا راغلی د هغه نه وروسته به اسم راغلی چې اصل کې هغه مبتدا دی خبر به په هغې باندې نه مخکې شوی که مخکې شوی نو بیا لا عمل نه کوي بیا به هم تکرار کوي په کې الا يفصل اسمها عنها بفاصل دلان ورسته چې دا کوم اسم راغلی وي په مینځ کې به کوم فاصل نه وي خبر به په مخکې نه وي مقصد یې دا دی یا بله کلمه به په مینځ کې نه وي راغلی که راغلی او نو بیا لا عمل نه کوي بیا به په هغې کې تکرار کیږي بیا څه وایي فان دخل علیها جار بطل عملها که چیرې دا رنګې حرف جر په داخل شو اولنی شرط چې کوم بیانوي الله يدخل عليها جار که حرف جر په داخل شو نو بیا به څه وي وي بطل عملها لا چې کوم عمل کو چې اسم ته نصب ورکو خبر ته رفع ورکوله هغه عمل باطل شو بیا نشي ورکولی بیا به څه وي بیا به بلا فائده بلا شک بیا به داسې وي بلا لکه دلته کتاب کې چې مثال ذکر شوی دی تعب المسافر بلا فائدتهم وان فقد الشرطان که دا دوه شرط پکې نه و لکه دویم شرط او دریم چې اسم یې نکروي خبر یې نکروي او یا دارنګې خبر په مخکې شوی وي نو بیا به څه کوي بطل عملها بیا هم لا عمل نه کوي عمل یې باطل شو خو څه په کار دی وي لازمه تکرارها نو بیا به لا څه کېږي هغه به مکرر کېږي دوباره به لوستلی کېږي د هر کلمې سره به بیل بیل ذکر کوي رازو عزتمندو مثالونو ته مثالونو کې څه وایي دوه مثالونه راولي دوه مجموعې دي وایي ولا فرح دائم لا فرح دائم لا شجرة زيتون مثمرة ذلك الكتاب لا ريب فيه فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج دا مجموعة دا بديك لا عمل كره دي ولي شرائط برابر دي اول جملة تراشا لا فرح دائم هميش دا فارا خوشالي نوي يعني دا خبر چه دي دائم خوشالي هميش دا فارا دا نفي كي دا چانا دا ارج قسم جنسنا فرح سكي یعنی دا همیشواله په خوشحالی کې چې کم دی چې یو کس وایي چې یاره همیشواله دا په خوشحالی کې شته دی یعنی همیش د پاره خوشحالی شته دی هغه کس داسې وایي ته وایي چې نه همیش د پاره خوشحالی نه وي ته مکمل نفی کوي نو لا فرح دائم لا عمل وکړو یقینا عمل وکړو فرح کلمې ته نصب ورکړو ولی ځکه شرایط برابر دی لا النافی للجنس دی وروسته فرح دائم دواړه اسم دی نکرم دی اسم هم نکره دی خبر هم نکره دی دریم شرط دا دی حرف جرم په داخل نه دی همدارنګې مینځ کې فاصل هم نشته دی خبر په مخکې شوی هم نه دی نو عمل یې کړلې لا فرح دائم لا څه وشو النافی للجنس شو فرح اسم دلا شو او دا منصوب دی په څه باندې دا مبنی دی ګوره ځکه مفرد کلمه ده دا مبنی دی په فتحه باندې او مفرد ذکر شوی دی دویم مثال لا شجرة زيتون مثمرة لا عمل کړلې د زیتون ونه چې دا هغه میوه داره نه وي لا عمل کړلی یقینا عمل یې کړلی څه عمل یې وکړو وروسته مضاف ذکر دی مونږ ویله چې وروسته لا نه به درې حالات وي یا به مفرد کې اسم راځي
يا بمضاف راضي يا بشبيه بالمضاف راضي دلت سرا غلة مضاف راغلة لا عملك يقينا عملكم شجرة كلمة تناسب وركم دا أصل كي اسم دلاشو مثمرة داولة خبر واقشو شجرة مضاف زيتون مضاف إليه واقشو ندول شرائط برابر دي لا النافي للجنس دي شجرة دارنگي اسم نكرم واقشو دي منس كي دارنگي فاصلم نشتا دي خبر بمخشو دي حرف جرم بداخل شو دي نعملي وكو دا شجرة كلمة دا معرب دي ودلتا بسويل كي منصوب الكي ولي أغلا عمل كي دي إن پشانتي دريما جملة سوي ذلك الكتاب لا ريب لا ريب عمل كل يقين كل ريب كلمة مفرد دي شرائط طول برابر دي لا النافي للجنسم دي ريب كلمة نكرم واقع شوي دي حرف جر داخل شوي ندي منسك فاصلم ندي راغل لنو لا ريب لا ريب لا ريب نشوي لي هم دارنگي فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج فديكم دارنگي عمل كل يقين عمل كل فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج داولا خبر واقشون دائما مجموعة ترازو عزت مندو دائما مجموعة اغا مجموعة دا چه لا دلتا عمل نده کره لا كم لا ده دا محملة چه تولكيه لا ملغا چه تولكيه لا غير عاملة چه تولكيه ولی عملي ونكو ذكا اغا شرائط برابر نده فا اول جملة كوي تعب المسافر بلا فائدة دلتا كم شرط برابر نده حرف جر بداخل شکن لا بانده بلا فائدة ذكا فائدة كلمة منغو تاسو منصوبة نشوهل چه لا پاك عمل وكي ده إن پشانتي مسافر استرشو بغير ده فائدة او گرتنا دوما جملة كي سوي لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون دلتا ولی لا عملونكو دا کم لا ده دا غیر عامل ده ولی عملی ونکو زکه دلته چه ده دا فيها دا خبر ده او دا د اسم نه مخکې ذکر شو ده لا نو وروسته فاصل راغلی موږ سره یو شرط ده چې لا نو وروسته به اسم متصل ذکر وي که په منځ کې جداواله رالی بله کلمه رالی یا خبر په اسم باندې مخکې شو بیا د لا عمل نه کوي نو بیا به څه کوي بیا به لا کې تکرار کوي لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون همدارنګې درېیم مثال ته وګوره لا الطلاب حاضرون ولا المدرسون طالبان هم حاضر نه دي استاذ هم حاضر نه دي لا عمل کړل نه دی کړی لا الطلاب وایو که عمل یې کړی وی لا الطلاب به ویلی وی ولی عمل یې ونکو وجه څه ده شرط برابر نه دی شرط یې څه دی موږ ته یې ویلي چې د لاره وروسته به څه وي نکره ذکر وي دلته الطلاب کلمه خو معرفه ده الف لام دې په داخل کړی دی نو چې هر کله نکره ته وروسته ذکر شو بیا لام څه دی هغه عمل نه کوي بیا به تکرار کوي شرحه کې څه وی ولاحظ الامثله في القائمه همزه وی په اوله قائمه کې وګوره دا مثالونه تجد ان لا عملت عمل ان دا لا چې دی وی ده عمل کړی د ان په شان دی ان څه عمل کوي اسم تنصب وركي او خبر طرف وركي وذلك بعد استيفاء شروط عملها خورست ده شرطنا بوركيدون ورست غور عمل كي ولاحظ الامثله في القائمه با وفدما قائمه مثالون تاغورا تعب المسافر بلا فائده تجد ان لا لم تعمل عمل ان دلت دالات دد ان فشانت عمل ونك ولي لانها فقدت بعض شروط عملها زك بعد شرطنا بكنيشتري اغير كليدي فهي في المثال الاول متصله بحرف الجر الباء وبدا اول مثال کې وګوره شرط پکې کوم ورک شوی دی ودا وګوره لا سره با په واسطه شوی دی با حرف جر دی او موږ ته شرط کې دا ویل چې حرف جر په لا باندې نه داخل شوی او په مثال ثاني دوه مثال ته وګوره قد فصل بينها وبين اسمها غول دا وګوره غول کلمه اسم دی دا مبتدا واقع شوی دی د لا د پاره اسم دی وسم او خبر به مخکې شوی دی منځ کې فاصل راغلی چې هغه خبر دی فيها دی نو شرط موږ سره دا دی چې د لا نه وروسته به اسم خامخا ذکر خبر به مخکې نه وي د اسم نه دلته خبر مخکې شوی دی نو ځکه عمل نه دی کړی ولذلك لم تعمل وكر ځکه عمل ونکلا او بیا تکرار شو وفي المثال الثالث لم تعمل په درېیم مثال کې هم لا عمل ونکو او تکرار شو ولی لان اسمها معرفه ځکه دا کوم وروسته چې اسم ذکر شوی دا خو معرفه دی الف لام په داخل شوی دی او موږ ته شرط کې دا ویلي چې اسم به څه وي نکره به وي د لا النافي للجنس نه وروسته دا عزتمندو موږ او تاسو سره دا قاعده وه امید لرم چې ذهن به په دې باندې خلاص شوی د هغې نه وروسته یو څو تمارین راکوي امید لرم چې هغه تمارین به تاسو په اسانه باندې حل کوي که چیرې په دغه درس باندې سوچ او فکر وکړئ تر بلې خپرونې پورې رب العالمین سپارم تل لپاره عزتمن خوشحاله کامیاب آباد اوسئ والسلام علیکم.